بسم الله الرحمن الرحيم سکال الحمد لله د حج پروسه ډیره ښه روانه ده د تیر کال په شان باندې سکالم تقریبا ډیر زره حجاج کرام د هغوی دا پروسه شروع ده نو تیر کالم ډیر زره او سکالم ډیر زره سهم مونږ لرو نو د دوی د خدمت دپاره د ضرورت په اساس باندې نو تقریبا داسې نه خواوشه کمیټې جوړې شوې دي نو یوه کمیټه د میدان هوایی ده نو حجاج کرام هلته میدان هوایی کې چې کله کوز شي نو په درک هم نه پوهیږي نو د هغوی د تنظیم دپاره د هغوی د بیګونو رسولو دپاره هغوی محفوظ عمارو ته ورسول شي نو یوه دا کمیټه ده دا الحمدلله مونږ لرو او دویمه کمیټه چې د هغه د تسکین کمیټه ده سکان کمیټه چې د عمارو کې کم مشکلات یې هغه رفع کړي او حجاج کرام عمارو کې تقسیم کړي په خپلو کټونو باندې تقسیم کړي او خپلو کوټو ته ورسي نو د سکان کمیټه ورته ویلی شي او دویمه کمیټه هغه د تغذیې کمیټه ده شرکتونو سره قراردادونه شوي دي د ډوډۍ هغه کم اندازه باندې چې قرارداد شوی ده د افغانانو یو داسې متوسطه ډوډۍ دوی ته ورسیږي نو هغې دپاره یوه کمیټه ده چې دوی ته ډوډۍ په ښه طریقه اوبه په ښه طریقه باندې ورسی الحمدلله هغه کمیټه هم ښه کامیاب ده سکالې نو په شرکتونو کې ځینې داسې لږ کم کمبود به راغلي خو هغه مونږ راغوښتي دي چې په عهد باندې وفا وکړي خو بیرته هغه ډوډۍ سمه شوې چې کوم ځای کې ډوډۍ کمزوري راغلي حجاجو کرامو مونږ خبر کړي وو الحمدلله هغه مشکل هم حل شوی ده خو سکالې د تغذیې ترتیب هم الحمدلله په مدینه منوره کې ډېر ښه روان دی حتی نور ملکونه په مدینه منوره کې اکثره داسې دي چې حجاجو ته تغذیه نه ورکوي ډوډۍ نه ورکوي مطلب د تغذیې پروګرام نه لري خو مونږ د ارشاد حج اوقاف وزارت د خوانه دلته دغه ترتیب الحمدلله سکالې ډېر ښه دی او الله پاک به نور هم انشاءالله ترقي ورکوي او بله د مناسکو کمیټه ده مناسکو کمیټه رأس کې یو شیخ صاحب عیدولي شیخ صاحب لري همدارنګه تقریبا شپږ نیم سوه علما کرام چې د حجاجو ظاهري او باطني اصلاح وکړي باطني دا چې حج په ښه طریقه باندې وکړي کم چې مسنونه طریقه حج ده د نبي عليه الصلاة والسلام په نقشه باندې زمونږ حجاج کرام حج وکړي همدارنګه دوی ته ډوډۍ ښه ورسوي یا دا چې د دوی علاج ښه وکړي هغه هم د دغه معالمینو مسؤلیت ته لکه نورو کمیټو باندې غږ کول نو معالمینو ته دلته لکه مشري او حاکمیت ښه پوره ورکول شوی ده پرونه مونږ ورسره جلسه وکړه چې خپلو مسؤلیتونو ته متوجه کړو الحمدلله متوجه دي ښه خدمت کوي معالمینو همدارنګه مسجد نبوي ته رسول ریاض الجنت ته رسول دا د دغه مناسکو د کمیټې کار دا د دوی مسؤلیت ته په اماکنو مقدسو باندې حجاج کرام ګرځول دا د دوی مسؤلیت ته الحمدلله دوی دا خپل مسؤلیت په ښه طریقه باندې ادا کړې ده همدارنګه د صحت کمیټه ده څوک مریضان شي نو مریضانو علاج په دوه قسمه دی زمونږ یو دلته ابتدایي علاج چې مونږ خپل ډاکترانو او خپله دوی هغه تنظیم کړې ده نو د هغوی علاج ابتداءً کیږي که دلته علاج نه کیږي یو مریض سخت وي نو بیا د سعودي هسپتالونو کې مونږ ترجمانان لرو د هغه ترجمانانو په واسطه باندې مونږ مریضان هلته داخلو تقریبا اوس هم زمونږ اووه مریضان بستر دي هغوی علاج هلته روان ده همدارنګه د مفقودینو کمیټه ده دلته دا زمونږ حجاج کرام خو نابلدی کله کله ورک شي یا دا چې بیګ ته نه ورک شي اسباب ترېنه ورک شي نو هغوی را پیدا کوي نو د دې دپاره معلوم کسان مونږ لرو ګرځي او بل دا چې د دې ټولو کمیټو د واټساپ نمبرې په عمارو باندې وي نو هغوی رابطه کوي چې مونږ نه کس ورک دی یا یو کس ورک شوی ده نو هغه الحمدلله دې دپاره هم ګاډي نیولي دي خلک خپل ځای ته رسول دا د مفقودینو د کمیټې مسؤلیت بله ارتباط خارجه کمیټه ده د هغوی کار دا دی چې د دې خلکو دلته پاسپورټونه برابرول دوی ته نور د دې حکومت سره کم رابطه وي کم ترتیب وي
کم ضرورت یا هغه پوره کول دا د ارتباط خارجه د کمیټې د ملګرو مسولیت همدارنګ د اداري کمیټه ده. دلته کم اداري فعالیتونه دي، اداري ضرورت دي، مالی کم تنظیم ده هغه د دوی په غاړه باندې ده. همدارنګ د نشریاتو کمیټه ده، کم چې د دې حج پروسه نشر کول چې نور مسلمانان ترین عبرت واخلي، نور مسلمانان ترین فند واخلي او څه یاد کی دغه پروسی نه خبر شي زمونږ مسلمان ملت غیرتی ملت، نو هغه د نشریاتو کمیټه ده. نو دغه تقریبا نه کمیټې دلته په مدینه منوره کې او مکه معظمه کې بیا جدا کمیټې دي، نو دا تنظیم شوی دی الحمدلله. د تغذیه د کمیټو مسؤل دلته موجود ده او قاری صاحب د صبور دلته اوس راغلی دی، مونږ او تاسو سره موجود ده. د ده ملګري دي په هره عماره کې دوی نظارت کوي، اصلي ډوډۍ خو هغوی رسوي، بیا کله کله د دوی لنګرونو ته هم دوی ورځي، مطبخونو ته ورځي چې ډوډۍ هلته پخیږي، د هغې نظارت هم دوی کوي. په ځینې عمارو کې داسې وه چې ډوډۍ یو څه سوې وه، همدارنګې کتغ لکه لوبیا سم پاخه نه وه، یا کله کله په کتغ کې فرق راشي، نو شرکتونو والا مونږ راغوښتي دي، هغوی سره بیا خبره کړې ده، هغوی ثانیان بیا ښه کلک وعده هم ترېنه اخیستې ده. نو هغوی ویلي چې کم قرارداد شوی دی په دې به عمل کوو، خو مشکل زمونږ په اشپزانو کې ده. نو بیا مونږ ورته ویل اشپزان هم تاسو اصلاح کړئ، نو د هغې نه وروسته چې کوم مونږ ورسره خبر شوی دی الحمدلله څه مشکل نه دی واقع شوی. الحمدلله سږ کال خو زمونږ که حجاج کرام مدینه منورې ته راغلي دي، داسې یو مشکل نه دی پیښ شوی، خو عمارو ته چې راغلي دي سمدستي په کوټو تقسیم شوي دي او خپل استراحت یې کړی دی، ډوډۍ ورته په خپل وخت رسېدلې ده، خپلو عباداتو ته مسجد نبوي ته همدارنګې اماکن مقدسه او ته ښه په نظم سره دوی تللي دي. داسې یو خلل سږ کال الحمدلله نه دی راغلی، خو عمده دا ده چې په تغذیه کې الحمدلله سږ کال ښه ترقي راغله، لکه ډوډۍ ښه ورسېده، په عمارو کې په ځای کول دا په ښه ترتیب او ښه تنظیم سره شوي دي، نو داسې یو مشکل نشته ده. خو سږ کال الحمدلله ترقي پکې زیاته راغلې ده، لکه نظم او ترتیب داسې عمده مشکل الحمدلله نه دی واقع شوی، الله دې نه واقع کوي. تقریبا مونږ خو دلته په مدینه منوره کې 22 عمارې نیولې دي، خو دلته د حکومت اصول دا دی چې ملکونو ته په دې مرکزیه ورته ویلی شي، په مرکزیه کې ټولې عمارې نه ورکوي. نو زمونږ په مرکزیه کې 15 عمارې دي، او بیا د مرکزیه نه د باندې چې کوم ویش عمارې دي هغه هم نږدې دي، داسې نه دي، تقریبا په قطع د خط د مرکزی نه لږ د باندې دي. نو چې ډېر انتهایی مزل وي 15 دقیقې، نهایي 40 دقیقې چې هغه بیخي لري وي، نور خو د حجاج کرام چې راځي 10 دقیقو کې یا 15 دقیقو کې ټول رسیږي الحمدلله. نو دغه یو نږدې مزل دی. د دې معلمینو ته خو مونږ سیمینار ورکړ یوه هفته، هغوی ته درسونه ورکول شو چې تاسو به د حجاج کرامو رهبري او مشري په دې طریقه کوئ، لکه عبادت به ورته ښایي چې عبادت په څه طریقه وکړي، حج په څه طریقه وکړي، اماکن مقدسه ته په څه طریقه باندې لاړ شي. نو په غیر د معلم نه د حاجی حج مشکله ده چې په سنت طریقه باندې ادا شي، غالبا داسې به وي چې واجبات او فرایض به هم ترینه پاتې شي. خو دا د معلمینو برکت ته چې د حجاج کرامو د حج فرایض او سنت او واجبات هغه په ځای کیږي، ځکه اکثره حجاج کرام چې هغوی علم نه لري، نو چې علم څوک ونه لري نو دغه فرایض او واجبات او سنت او مستحبات یا دا چې د حرمیانو آداب پوره کول دا به د معلم په هدایت باندې کیږي. او الحمدلله معلمین هغه لګیا دي، حجاج ورپسې وي، دوی ترېنه مخکې وي. دا نن زه چې راتلم په مسجد نبوي کې 2-3 ځایو کې زمونږ حجاج به ناست و معلمینو درس ورکوه، دا د افتخار ځای دی الحمدلله چې په مسجد نبوي کې زمونږ معلم ناست دي، د بل ملک ما څوک ونه لیده، خو دوی ورته هلته درس ورکوي. حتی چې ریاض الجنت ته ځي دوی هلته په دې چې ولاړ وي هم مسله ورته بیانوي چې ریاض الجنت ته ځئ نو په کوم طریقه به ځئ، په څه ترتیب باندې ځئ. نن یو حاجي صاحب غسل یې وکړ، سار راغی ریاض الجنت کې په عبادت کې، عمل ته وفات شو. الله پاک داسې ښایسته مرګ ورک سړي، دغسې مرګ ته غیبته هم راشي، چې الله پاک دې ټول مسلمانانو ته دغسې مرګ نصیب وګرځي. خو دا په تقوا سره کیږي، دا د دې علمای کرامو د معلمینو په رهبریت سره کیږي الحمدلله. معلمین چې د ښه رهبریت کوي، بیا مونږ دلته
چې کم نقصان وګورو سستی وګورو عاجله جلسه ورته کو معلمینو ته. نو پرون موږ یوه جلسه ورته وکړه کم ځای کې سستی وه الحمدلله هغه ورته په ګوته کړه معلمین ورته متوجه شو. نو زمونږ معلمین الحمدلله متوجه دي حجاج کرام ښه خدمت کوي. دا خو موږ همدلته د مسؤلینو ته چې ورځو کله ضرورت وي د حجاجو کرامو یو خبره شریکول وي نو قسم کوي چې والله نحبکم زمونږ د قسم چې تاسو سره محبت کوو. نو موږ بیا دا معلومات وکړه پوښتنه مو وکړه خالص دا ده چې طاغوتي ځواکونه افغانانو غیرتي قوم مات کړ جهاد یې وکړ اوس شرعي نظام ده الحمدلله په افغانستان کې خالص الله حاکم ده حکومت ده الله ده علماء کرام او مجاهدین او غیرتي ولسی خدمت کوي. دغسې حکومت په ټوله دنیا کې نشته چې یوازې الله پکې حاکم وي حکومت د الله وي حلال او حرام فقط د الله منل کیږي داسې حکومت په یو ځای کې هم نشته. او دا عربانو منلې ده د دې سعودي مدینې منورې عربان ټول منلې ده یقین وکړه ډېر داسې موږ نه دعا غواړي موږ خو ډېر ګناهګار یو خو خالص په دغه باندې چې افغانان غیرتي قوم ده ډېر داسې وي چې د امارت اسلامي سره زموږ په لاس باندې بیعت کوي خو خالص وجه دا ده چې د اسلامي نظام برکت ته افغانان باید چې د دغه اسلامي نظام شکریا اسلامي نظام قدر وکړي الله دې نه کړي که بې قدري رانه وشي چې دا نظام رانه د لاسه ونه وځي بیا به د ذلت سره مخ یو. نو الحمدلله خو تېر کال هم دا ټول د کمیټو مسؤلینو محترم وزیر صاحب دا ټولو نقصانات چې کوم به کېده هغه به لیکل کېده خو د هغې الحمدلله رفع وشو. سږ کال هم داسې ده چې کوم ځای کې سستي وي یا نقصان وي هغه لیکل کېږي هغې باندې کار کېږي هلته کمیټه ورته ټاکل شوې چې په دې باندې د په وخت باندې کار وشي او اصلاحات راشي. نو آینده دپاره موږ کوشش کوو یو خو دا چې سهم زیات شي او کوشش هم کړی ده حکومت د سعودي وعده کړې ده نو آینده دپاره دا کوشش کوو چې سهم زیات شي او بل دا چې څومره ډېر سهولتونه دلته برابرېږي انشاءالله هغې باندې موږ کوشش کوو روان دی کوشش جزاک الله. او دلته مدینې منورې ته خو زمونږ حجاج کرام نو تقریبا چې اول د ذلقیدې نه چې را شروع دي اوس خو دیارلسم د ذلقیدې ده نو د سې شنبې ورځ ده غالبا د سې شنبې ورځ ده نو دیارلس زره او دوه سوه واتیا حجاج کرام زمونږ دلته را رسېدلي دي او پروازونه تقریبا درې څلوېښت پروازونه پوره شوي دي. نو دلته د دې جمعې ورځې پورې انشاءالله پنځلس زره به را پوره شي بیا به زمونږ پروازونه د جدې طرف ته شروع شي نو هلته بیا پنځلس زره پوره شي. دا حج موسم کې دیر زره حجاج کرام به ټول مکه معظمې ته راجمع شي بیا وروسته د دا مدینې منورې ته چې راغلي او د هغوی پروازونه به د جدې نه وي او کوم چې جدې په لاره راغلي وو هغوی به مدینې منورې ته راځي د هغوی پروازونه به بیا د مدینې منورې نه وي. نو زمونږ دلته حجاج کرام فلحال دغومره راغلي دي او ترحیل چې شوی ده د مدینې منورې نه مکې معظمې ته ترحیل شوی ده نو تقریبا پنځه زره او پنځه سوه دوه ویشت کسان شوي دي چې په هغې کې اهل تشیع یو سلاته اتیا کسان دي.